بشمار خلق به تاسو اوریدلی چې هغوی وایي چې که خدای مونږ ته فراغت نصیب کړل مونږ به داسې داسې وکړو، که خدای مونږ ته اولاد نصیب کړل مونږ به داسې داسې وکړو، که زمونږ دا ارمان پوره شو نو داسې، که دا ارمان پوره شو نو داسې داسې به وکړو. یو خبره به تاسو عام اوریدلی چې مونږ خو سهار کار ته لاړ شو مخام را شو، د پټی کار دی، د لاری ګودري کار دی، د خپل پردي کار دی، یو مریض ډاکټر ته بول دی او بل د ایکسایز مسله ده، بل د کاغذونو مسله ده، د تعلیم مسله ده، د اسپتال مسله ده، هر یوه مسله هغوی سهار نه ماښامه پورې مصروف ساتي. د هغوی خواهش دا وي، ښه خلق وي، چې که مونږ ته چرته ټایم میلاو شولی نو مونږ به د دین خدمت کړی وی، مطالعه هم به کړی وی، زده کړم بکړی وی، عبادت بکړی وی، دنیا او آخرت م ښایسته کړی وی، چې هغو ته به د دې موقع ملاویږي او که نه به ملاویږي. د مادې دپاره وویلو چې تاسو په هغه خوشقسمتو خلقو کې چې تاسو ته دا فراغت کم از کم نصیب دی چې دا غم در پورې نه دی چې سبا به مونږ څه خورو، دا غم در پورې نه دی چې مونږ بې اولاده یو، دا غم در پورې نه دی چې اسپتال ته به څوک بوزي، دا غم در پورې نه دی چې څوک به تپوس ونه کی. نه، که تاسو چرته خوب هم وینې نو ډېر د غټ غټ شیانو خوبونه وینې، لکه بادشاهان چې وینې، نه تاسو په خپل ځان کې بادشاهان یې. د خبر مادي لپاره دې ځای نه شروع کړله چې مونږ ته د خپل ژوند د نعمتونو احساس وي، د ژوند د نعمتونو احساس سړي ته ژوند اسانه وي، سړی ته ژوند خوشحاله وي. او دا خبره لازمه ځکه ده چې که دا ټول نعمتونه تا ته میسر وي او تا ته احساس نه وي، نو ستا ژوند به هغه خلکو نه هم بدتر او سخت وي او تریخ وي کم چاته چې څه هم میسر نه دي. نو الله رب العزت کله چې چاته تکلیف ورکوي، عذاب ورکوي، سزا ورکوي، نو یوه طریقه خو دا ده چې هغه د نعمتونو نه محروم کی. د عذاب دویمه طریقه دا ده چې هغه ته دومره مال او دولت ورکی چې دی په شمارخ نه پوهیږي او بل طرف ته دی بې سوکونه کی خوبوله نه ورځي، ملګری رک شي، برکت نه وي پکې، اطاعت نه وي، عزت نه وي، صحت نه وي، دا شپږ شیانه خدای ته والی او دولت ورته ورکی، دومره ورته ورکی چې هغه ته مونږ هغه سوی نیسټ ریچ کنه، چې هغه څخه مالدار شي. نو که عزیزانو دولت در سره وي خو د سکون ژوند مو نه وي، نو معنا دا ده یا دولت تا د الله رب العزت یادګیرنې نه لرې باسي، نو پوه شه چې الله رب العزت درنه خوشحاله نه دی. الله رب العزت کله چې خفه شي در باندې چت نه راغورځوي، د سجدې او د یادګرنې توفیق خدای درنه والی. خدای چې چانه خفه شي رشتی دران تینه خفه شي، خدای چې چانه خفه شي بشي او تانه فرمانه کی، خدای چې چانه خفه شي خزی او د خاون په میز کې اختلافات او تشدد او منافقت پیدا شي، او خدای چې چانه خفه شي نو هغه د جماعت نه لری شي، د کمیونټی نه لری شي. دا زمونږ یو هڅه ده چې مونږ په یو ځای د یو بل درا تړلې کوشش کوو، دا هغه هڅه ده چې مونږ چرته د الله عذاب ته مخامخ نشو. دا یسو خبرې ما د تمهید په توګه باندې عرض کړې. پوره دنیا کې په یو خبره باندې چې د دنیا عظیم قومونه انساني تاریخ کې متفق دي، هغه په سعادت او کامیابی باندې دي. سعادت او کامیابی، سعادت و کامیابی ستوائی هر قوم خپل انداز سره ډیفاین کړی ده، خو د دنیا اکثریت د خپلو مشرانو هغوی سره د روحاني تعلق حواله سره احترام کوي. دا د ټول انسانیت په فطرت کې شامل دی، دې ته هغوی سعادت وایي. کوم خلقو چې مذهبي څه فلسفه نه وي، نه هغوی خپل ثقافت ته د مذهب رنګ ورکوي، د تقدس رنګ ورکوي. څوک چې چا ته سجده نه کوي، الله ته سجده نه کوي، نه هغوی د خپل کلي مشر ته سجده کوي. زه د دنیا د قومونو بشماره مثالونه در کولای شم چې تاسو دا ونه وایئ چې کلي کې د ملک سجده څوک نه کوي، نه دا صرف زمونږ
کلی نه دی بلکې دنیا کې خواره د خلقو تاریخ چې تاسو ولولې تاسو ته پته ولګېږي چې د افریقا په خاندانونو کې داسې خلک شته چې هغوی د خپل قوم مشر ته سجدې کوي. وجه دا ده چې که تا ته روټۍ نه میلاویږي ته به خاورې هم خورې، ځکه چې خوراک کول دا ستا فطرت دی. هوس جنس شهوت پوره کول دا ستا ضرورت دی. که انسان درته نه میلاویږي ځناور سره به هم دا تعلق قایمه وي، ضرورت دی. ها، لکه څنګه چې خوراک او شهوت دا د انسان ضرورت دی، عبادت هم د انسان ضرورت دی. نو که تا ته حقیقي خدای میلاو نشي ته به سمندر ته سجده کوې، ته به نمر ته سجده کوې، ته به اور ته سجده کوې، ته به غوا ته سجده کوې، ته به ونو بوټو ته سجده کوې، ته به ګټې ته سجده کوې، ته به د خپل کلي قوم مشر ته سجده کوې. وجه څه ده؟ وجه دا ده چې دا ستا ضرورت دی. دې نه معلومېږي دا چې د مذهب پیروي دا څه داسې شی نه دی چې بهر نه چا باندې مسلط کیږي. موږ تیر شوي اسباب کې دا خبره کړې وه چې جمادات، حیوانات د نه وروستو درجه د انسان راځي. نکه یو انسان د دنیا دغه موجوداتو پسې داسې ورک شي، دولت دی، ګاډی دی، اولاد دی، مختلف نعمتونه، خوراکونه، رنگینونه دي، د دې ټولو شیانو تعلق جماداتو سره دی. که یو انسان په دې کې ورک شي نو معنا دا دی چې یو سټپ بیک اکچولی ته د جماداتو سره مقابله کوي، حالانکه انسان خو هغه نه ډېر وروستو پیدا دی. پکار دا دی چې دی مخکې وګوري. نو یو ګاډی چې جوړ وي دې دپاره چې دی 300 مایلز پر آور سفر د وکي، او دی داسې شي چې هغه 200 مایلز پر آور سفر کوي، نو دې ونه ګټله. دې ځکه ونه ګټله چې دی جوړ 300 ته دی. نو کوم انسان چې کله د دنیا موجوداتو لپاره خپل انسانیت خرڅ کی نو دا دې ته ترقی معکوس وای، وروستو په وروستو قدمونو باندې ترقی. دنه یو بل قدم واوړه، حیواناتو نه وروستو انسان راغلی دی. نکه یو انسان خوراک زیات کوي، دا ځناور عادت دی، غصه زیات کوي چې دې باندې وزه تکړه ښکارم، دا د ځناور عادت دی. شهوتی ډیر زیات دی، دا د ځناور عادت دی. نه چې کله مختلفو ځناورو مثالونه زه درکم نه تاسو ته پته ولګي چې غوایې نه، خر نه، اسپی نه، ته خو طاقتور نه شي کېدلی، نه حیوان کې د حیوان په مقابلې کې ته پاتې راغې. په شهوت کې بشمار حیوانات دي چې ته دینه کمزور یې په هرې حوالې سره، نه چې طاقت کې کمزور یې، غصه کې کمزور یې، مقابلې کې کمزور یې، نو ستا مقابله حیواناتو سره نه دی. او که ته دغه جبر استعمالې نو معنا دا دی چې تله انسانیت ته ښکاره شوی هم نه یې. چې الله رب العزت جمادات او انسان او حیوانانو له وروستو انسان پیدا کړلو نه دی اصل کې 300 مایلز پر آور رفتار د پاره پیدا کړلو چې دغه رفتار دومره دی چې د سره ستا ضرورت پوره کی. اوس دا رفتار به انسان څنګه حاصلوي؟ دي ته سعادت ویلی کیږي. سعادت مطلب کامیابی. او د سعادت دغه حصول ما په شروع کې عرض کړل چې په ټولو قومونو کې موجود دی. دلته یو مثال ورکو مونږه. مثال څنګه؟ تاسو به امپورټ اکسپورټ اصولونه خبره چې کوم علاقې نه ته یو شی اکسپورټ کوې هغه ځای کې به یو سیستمیټک ډیلینګ کوې، ته پیپر ورک به کوې، هلته به فائنینشل پروسیس نه ته تیریږي. او بیا د لارې یو سفر دی، دغه یو خپل یو قانون دی. او بیا چې کوم ځای ته راورسي where you will sell, where you will distribute, the distribution یو بل یو عمل دی چې هغه نه به ته تیریږي. او بیا به د دې آمدن څه نتیجه وځي. نو په دې کې پوره یو سیستم انوالو دی عزیزانو. د ملکیت او د بهمیت د الله او د رسول کوم جهان چې کوم دی
مونږ دلته په دنیا کې موجود یو، مونږ خپل عملونه ایکسپورت کوو د دې لپاره چې هلته ورسي. اوس که ته دغه د روحاني اعمالو ایکسپورت او امپورټ ته خبر نه وې، طریقه به څه وي چې دې کې به ورکاوټ وګرځي، د عمل به سرته ونه رسي. بیا نه څه به مونږ کوو چې کله یو شی ته ایکسپورټ کوې، نه د هغه دپاره ته طریقه زده کوې، یو ماهر سړي سره رابطه کوې، هغه تا ته مهر ولګوي، دستاویزات د ته مکمل کړي، ټپې در ته پولګي، بیا ته وایي دا کاغذ دي ته ویسا، او دا داسې وکړه او دا داسې وکړه. د ایکسپورټ او د امپورټ ماهر چې کوم دی نیک اعمالو کې، دا د مونږ نبی اکرم صلی الله علیه وسلم دی، دا د الله رب العزت ایجنټ دی. الله رب العزت دته ویلي دي چې دغه دغه ریکوایرمنټ به پوره وي، نو بیا به د یو انسان عمل ایکسپورټ کیږي، د یو انسان عمل به دلته آخرت ته رارسي. او بیا دا هم ویلي دي چې کوم مال ته ایکسپورټ کوې، کوم مال ته درآمد برآمد کوې، د هغه کوالټي به څه په کار وي. نو کله چې انټرنیشنلي ته تجارت کوې، نو د هغه کوالټي به هم ډېره زیات د انټرنیشنل کیلیبر وي. نو عزیزانو، کوم یو عمل سره چې ته الله رب العزت سره تجارت کوې، د هغه کوالټي ډېره زیاته صفا په کار ده، چې هغه کې نقص نه وي. دا نقص په عمل کې څنګه راځي؟ دا نقص اله راځي کله چې ته خالص عمل چې هغه آخرت دپاره دی، ته په هغه عمل کې د دنیا ملاوټ وکې. نو دې عمل کې تا ملاوټ وکړل، نو انټرنیشنل د آخرت چې کوم میدان دی، په هغه کې به ستا د مال، ستا د عملونو هغه ګراف چې کوم دی ښکته راشي. نو بیا به هغه ټاپ 10 کې ستا په هغه کې نه راځي. په حدیث کې راځي کنه، پلنکې سړی چې داسې داسې وکړي، د هغوی حشر به اولیاو سره کیږي، صلحاو سره کیږي. دا اصل کې د اعمالو کوالټي ده. قیامت کې به ستا د اعمالو قیمت داسې لګي. او کله چې په عمل کې ستا ملاوټ وي، نو الله رب العزت مونږ او تاسو وساتي. وټ که بیا ستا د اعمالو هلته درجه بندي چې کیږي، که هغه د عبدالله ابن ابی بن سلول په صف کې وي، بیا ځکه عمل خو هغه هم کړی وو، پیغمبر سره هغه هم کېناستو پاسېدو، منځونه هغه هم کول، عبادت هغه هم کړی دی، خو د هغه په اعمالو کې ملاوټ وو، ځکه چې منافق وو. نو عزیزانو، چې اعمال مونږ ملاوټ نه پاکیزه وساتو، ځکه چې دا عمل ته ډېر بین الاقوامي انټرنیشنل مارکیټ ته ایکسپورټ کوي. په دې خبره باندې لږ ځان نور پوهیو. عزیزانو، د دې یو مثال مونږ ورکو. د مثال د څه شي دی؟ د بهادری دی. د انسانانو باندې چې کله تاسو غور وکړئ، نو د بهادری حواله سره څلور درجې دي. یو انسان هغه وي چې هغه کې بهادری بالکل موجود نه وي، هغه قدرا شاند لوخې سوي، نو که ته ډېر هم کوشش وکړې هغه کې بهادری راتلی نه شي، هغه د لپاره پیدا نه دی. نمبر ایک. نمبر دو، داسې خلک دي چې په هغوی کې بهادری خو نشته، خو هغوی ته که ته د جنگ جګړې اکشن موویز وښیې او توله شاباشی ورکوې، نو په هغوی کې بهادری پیدا شي. دا دویم قسم دی د خلکو. دریم قسم هغه دی چې هغه فطري توګه باندې بهادر دي، هغوی ته بار بار جوس او جربه داسې ورځي، نو که هغوی ته منع کړي دغه بهادري نه، نو دا خبره هغوی باندې ډېره زیاته درنه وي. دا دریم قسم شو. عزیزانو، څلورم قسم هغه دی چې هغه جوړ د بهادري نه دي، هغوی په خپله موقع ځان ته لټوي د بهادري د اظهار د پاره. دغه ټولو نه بهادر ترین خلق دي، دغه استادان دي، دغه به دغه دریم تم طریقه ښیي د بهادري، داسې کوه او داسې مه کوه، داسې د بهادري اظهار کوه، داسې مه کوه. او دا دویم به بیا اولنی دویم ته، دا دریم چې دی دویم ته به چله ښیي چې بهادري داسې پیدا کیږي. او اول چې دی پاکې خواسي بهادري نشته دی. نو قسمونه ما څلور وویل، هغه کس چې بهادري پکې بالکل نشته، دویم دا چې کوشش ورباندې اوکې بهادري پکې پیدا کیږي، دریم هغه دی چې هغه په فطرت کې بهادري ده چې ته ووایې چې داسې مه کوه ورباندې بدلېږي، څلورم هغه دی چې هغه جوړ د بهادري نه دی، خو ته دا پته ده چې کوم ځای کې به بهادري خواهې، کوم ځای کې به نه خواهې. نو دغه څلورم امام دی د بهادري. دا به ده ته هم چله ښیي، ده ته هم چله ښیي، د دپاره چې د دې حفاظت وشي. د مثال ما ولې ورکړل؟
ځکه موضوع زمونږ بہادری نه ده. چې کله مونږ په دې باندې پوه شو نو مونږ په یو بلې خبرې باندې پوه شو. دا بله خبره دا ده عزیزانو، اعمال نیکی او د سعادت د حصول حوالے سره د انسانانو قسمونه څلور دي. بعض خلق هغه دي چې د هغوی په فطرت کې نیک خویی نشته، لکه څنګه اولنی قسم و چې په هغه کې بہادری په فطرت کې موجود نه وه. دا هغه کسان دي که دو باندې ته کوشش هم وکړې نو هغه الټه کیږي. او که د دې مثال رانه غواړې، د دې مثال هغه کس دی چې کوم حضرت خضر علیه السلام قتل کړی و، ماشوم ته یې داسې وکتل او تورې راتاو کې سر یې ترې لرې کړل. موسی علیه السلام وویل دا ولې مړ کړل، دې څه جرم کړی و؟ دا خو ماشوم هلک دی. ځکه خضر علیه السلام د رجال الغیب نه و، هغه ته د هغه ټول د مستقبل چې دې کې سره روان دي د ماشوم کې د ده په فطرت کې سعادت نشته او د ده تکلیف به ټول ناول د ده مور و پلار ته رسي، نو ولې نه چې دا لاره ختمه کړم. دې ځای دویم ټولګی د هغه خلکو دی چې په هغوی کې سعادت نشته، خو که ته کوشش ورباندې وکړې نو سعادت پکې پیدا کیږي. دا څوک دي؟ دا مونږ تاسو ټول یو. چې زمونږ په ذات کې سعادت نشته، خو چې مونږ ته څوک خبرې وکړي، نیک ماحول راکړي، هغه سعادت په مونږ کې پیدا کیږي. د دنیا اکثریت د انسانانو دغه دی. که چېرته په انسانانو کې یو قسم داسې وي چې هغه دریم قسم د چا دی چې د هغو په فطرت کې نیک خویی ده، د هغو په خمیر کې نیک بختی تړلې ده، بار بار خو د اسلام قانون د دو دپاره نه دی جوړ. د اسلام قانون دغه د دویم نمبر خلکو دپاره جوړ دی. اصول چې کوم دي، ځکه چې په انسانانو کې عمومي توګه باندې د هغوی په ذات کې سعادت نه وي، نه ته چې کله کوشش ورباندې وکړې سعادت پکې پیدا شي. او دا دریم خلک چې دي، دا خو اسی دا خو جوړ د نیک خویی دپاره دي. دوی ته چې لږ ماحول میلاو شي دوی بیا نور زیات نیک وي. دا دریم قسم شو. څلورم هغه دي چې هغو پیدا د عبادت دپاره دي. دا هغه کسان دي چې دوی د عبادت لارې متعین کوي چې کوم یو عبادت د ایکسپورټ د امپورټ او کوالټي چې کوم ده د انټرنیشنل مارکیټ دا دغه متعین کوي. نو که د دې دا مثال انطباق امپلیمنټیشن مونږ په یو خاص زاویې کې وکړو نو دینه مراد څوک دي؟ انبیا دي. انبیا لکه څنګه ته تجارت کوي نو یو سړی به تاته متعین کوي کنه چې کوم کوم شیونه کوه او کوم کوم مه کوه. چې بین الاقوامي مارکیټ کې ته خپل پروډکټ هلته ته انټروډیوس کوي نو کوالټي څه پکار ده. دا د اصول جوړ کړي وي او ته ته چې دی دا د یو سیستم نمایندی. پیغمبر هم د سیستم د الله رب العزت د ملأ اعلی د پارلیمنت نماینده دی. کوم ځای کې چې قوانین جوړیږي داغه د ممبر دی. نه دې پیغمبر ته پته ده چې د کوم یو سړي عمل کوالټي څه پکار ده او په کومې طریقې چې دا وکړي نو دغه عمل انټرنیشنل مارکیټ ته یعنی آخرت ته رسیدلی شي او آخرت کې خپله ویلیو قایمولی شي. نو عزیزانو، شاه صاحب ما چې کوم څه وویل نو امام شاه ولی الله دهلوي رحمة الله علیه د ده دغسې تشریح کړې ده. دا دی چې ما ول اسانه ژبه ورکړله. نو په آخر کې دی وایي چې ومنهم الانبیاء يتعطى لهم الخروج الى كمال هذا الخلق. انبیاء دي دا سلرم درجه ده کنه چې هغوی ته پته ده چې د انسان به د عامې درجې نه د خپل تخلیق کمال ته څنګه رسي و اختیار هیئات مناسبة له او کومې طریقې د ده دپاره زیاتې مناسبې دي و کیفیت تحصیل الفائت منه و ابقاء الحاضر و اتمام الناقص من غیر امام ولا دعوة فينتظم من جریانهم في مقتضى جبلتهم سنن يتذكرها الناس و يتخذونها دستورا. نو بیا دغه انبیا دي چې دوی ته طریقه متعین کی چې ته په دې ټیم را پاسا اول ځان صفا کوه بیا ته مونځ کوه او په مونځ کې داسې ودرېږه او بیا داسې ښکته شه او بیا داسې بره شه بیا لاسونه چوت کړه دعا وکړه. دا کومه طریقه چې متعین کړې ده دا مونږ ته پیغمبر متعین کړې ده، ځکه پیغمبر په دې باندې پوهېږي چې د عمل په دغه طریقې باندې وشي په دې کې کوالټي راځي او دغه عمل چې دی آخرت کې خپله ویلیو قایموي. نو عزیزانو، دا فلسفه د دې شي ده چې د انبیاو پیروي ده ولې وشي. بدعت نه د مونږ ځان څنګه بچ که یو عمل ته وکړې، یو پروډکټ ته جوړ کړل او بره تور باندې جاپان ولیکې او جوړ کړی د پاکستان په کارخانو کې وي اور هغه ته اور بره ور باندې زرورک هم ولګوې دا جنکۍ چې په کپړو په مخ باندې سرخی پوډر هم ور باندې ولګوې،
تاسو سوې چې د سره بد دی ویل یو قائم شي بین قائم مارکیټ کې دان سره نه د سره ویل نه پیدا کی نو اندرنګ یو عمل دی چې هغه سمره ساده کوي په کومې طریقې چې الله او رسول متعین کړی دی د عمل رسی او که ته په کې دې کې اضافه کوې نو دا داسې دی لکه چې میک اپ ور باندې لګوې او ته وایې چې کېدی شي آخرت کې د وزن زیات شي اټ ویل ناټ ورک فار یو. دې د وژنه عزیزانو مونږ چې کله خبره کوو فرض دی دا واجب دی دا سنت دی دا مستحب دی دا نفل دی د دې معنا څه دی؟ د دې معنا دا دی چې د هر یو عمل خپل قیمت خپل شکل و هیئت دا متعین شي او په دې کې څوک اضافه کمی بشي ونه کړي. نه دا مو دې دپاره وویل چې د کوم عملونه به حیثیت مسلمان عزیزانو مونږ او تاسو کوو چې د دې پس منظر مونږ ته معلوم شي. اوس دا سعادت حاصلی کی څنګه دی باندې مونږ مخکې ورځ خبره کړې وه او دس ورځ دا خبره ختموم ستاسو توجه غواړم. انسان د دوه شیونه جوړ دی، بهیمیت او ملکیت. ملکیت د ملئ اعلی نه راغلی دی او بهیمیت دا دنیا سره تعلق لري. نو زموږ دوه مجبوریانې دي، یو مجبوری خېټه ډکول دي او بل مجبوری خپل اعمال نه ډکول دي. خېټه د داسې شیونو نه ډکول دي کم شیونو باندې چې موږ ته صحت ملاویږي، انرژي ملاویږي، او اعمال نامه د هغه شیونو نه ډکول دي چې هغه نه بیا موږ ته جنت جوړیږي، ازغی نه جوړیږي، جهنم نه جوړیږي، اور او لوګی نه جوړیږي. او خبره دا ده چې ته خېټه ډکوې په دنیا کې دا د ملکیت او اعمال نامې تقاضې نه خلاف ده. دلته چې ته بچی پیدا کوي دا د ملکیت نه خلاف ده. د خبر آسان هم چې تاسو کنفیوز نشي. او دلته چې ته خیسته خیسته کپڑے خیسته کور کې خیسته خوراکونه خوري دا هم د فرشته پن نه خلاف ده، ځکه د سرستا جسم خوشحالیږي. کم یو شی سره هم چې ستا جسم خوشحالیږي معنا دا ده چې ملکیت پسخیږي دی ته بیا هغه پاتې راځي. بیا د بزرګانو په تاسو کتلی چې یو ځل یو بزرګ نه مونږ ناوخته شول و هغه دغه یو خاص خوراک ډیر زیات خوښ وو، مثلا حلوا شول. ځان ته وویل چې زه به تاته یو کال حلوا نه درکوم. ځان ته وویل زه به تاته یو کال حلوا نه درکوم. کوم شی چې دته ډیر زیات مرغوب وو، ډیر زیاتې دلچسپي وو پکې، دغه شی سزا یې ځان ته ورکړله چې دا به زه نه کوم. نو دا خبره ثابته شوله چې د ملکیت او د بهیمیت تعلق داسې دی چې که دا ته مضبوطوي نو دا د سره کمزوری کیږي، او که دا ته مضبوطوي نو دا د سره کمزوری کیږي. که دا ته مضبوط یې نه ته وایي چې یاره زه وادم نه کوم، زه خوراک هم نه کوم، او زه چا سره تعارف هم نه کوم، زه ښه لباس هم نه اچوم، زه ځان ته کور هم نه جوړوم، څه چل دی ځکه چې زه خو آخرت دپاره پیدا یم. نو ته به بې وخته مړ شې. ته چې دنیا کې پیدا یې الله تعالی نه منی کوي. نو بیا د دې مسلې حل څه دی؟ حل یې دا دی چې موږ د ملکیت او د بهمیت دواړو یو بل سره روغ وکړو. او روغه څنګه وکړو؟ دا ورته وایو دا ملکیت دې ته دا ووایي، دا د انسان خبره کوم ښه، دا ملکیت د بهمیت ته دا ووایي چې ګوره خوراک ستا ضرورت دی او زه دې څه خرابېږم. نه ته خوراک کوه زما وینا مطابق، نه چې زما وینا مطابق ته خوراک کوې زه به تا ته وایم چې دا شی خوره و دا مه خوره، ما ته به تکلیف نه ملاویږي. اسلام کې د حرام د حلال فلسفه دې ځینې راغلې ده، د حرام او د حلال فلسفه. دې ملکیت ورته وویل چې ته کله واده کوې ښځې سره تعلق قایموي نه دې سره زه خرابېږم. نه دا خو زما ضرورت دی، ده ورته وویل. نه ده بیا ورته وویل چې دا په داسې طریقې وکړه چې ما ته تکلیف نه وي. ښځه ځان ته متعین کا و هغه سره معاهده وکړه چې هغه ته موږ نکاح وایو. نو بیا که دا عمل ته کوې صرف د ضرورت حد پوري چې اراده ده نه کوي نو ما ته به د دې تکلیف نه وي. حدیث کې راځي که نه ښځې سره تعلق قایمول څه شی دی؟ دا هم سنت دی. صحابه وویل چې دا خو موږ خپل شهوت پوره کوو، دې باندې هم ثواب ملاویږي. پیغمبر فرمایل وای ولی کدا خواهش تا ناجایز زی کی پوره کوله گناہ بدر ته نه ملاوی دا یقینا تا ته په دغه عمل چې دې کوم چې په جایز طریقې باندې کوي تا ته دی ثواب ملاوی کی. نو طریقه څه شولا؟ طریقه دا شولا چې خپل بهیمیت او خپل جسم مال او دولت او اکاونټ او بشی او خزا او کور او کاروبار مزه کوي. خو دومره دی چې داسې عمل ونه کړي چې دغه روحانیت ور باندې خفه کیږي، د تم ټایم او ټایم ورکوي. نو که تاسو ته یاد وي مونږ خبره کړې وه سهار مونږ را پاسو نو ملکیت وایي چې ماته خوراک راکا مونږ مونځ وکړو، د بهمیت وایي چې ماته ناشته راکا نو جسم ته مونږ ناشته ورکو.
بهر دنیا ته وزو منډه تړه وکړو نو دې سره د بهمیت ضرورت پوره شي. ماسپخین ټیم کې مونږ ملکیت ته خوراک ورکو. چې ملکیت ته خوراک وکړو نو دلته سړی وږی شوی دي ته مونږ روټۍ ورکو. او بیا مازدیګر پوری موقع ده نو بیا دی ته مونږ مازدیګر مونځ وکړو دته خوراک ورکو او د مازدیګر چای وڅښو مونږ دته خوراک ورکو. مخام بیا د دې نمبر دی او بیا د دې نمبر دی بیا د دې تحصیل طریقه روانه ده. اسلام پکې داسې بیلنس ساتلی دی سبحان الله. لکه څنګه ډاکټر تا ته وایي کنه چې کم کم وټامنس او کم کم د د انرژي حصول کمو اشیاو نه ممکن دی هغه تا ته یو بیلنس چارت جوړ کړي ته دغه مطابق چیزین ستا چې څومره وټامنس دي نو هغه کمینه پیدا کی. د اسلام فلسفه هم داسې ده چې اسلام تا ته ویلی دی چې دا دواړه اجزا د دواړه ټایرونه د دواړه حصې د خپل جسم چې ته سر ته رسوې دغه طریقه دا ده چې دې تم خوراک ورکوه دې تم خوراک ورکوه. نه دا د سعادت او د کامیابی حاصلولو هغه طریقه ده چې مونږ دې پورې ځان وتړو نو الله رب العزت په مونږ نیکو خلکو سره د قیامت پورې زره پاسوي. الله د مونږ تاسو ته د نیکی کولو د شعور د حصول د انسانیت او د اسلام د خدمت توفیق نصیب کی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.